أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يحب الله نخوخي الله تبارك وتعالى الجهر بزورا بسوء بدا من القول دخبرنا لا يحب الله الجهر نخوخي الله تبارك وتعالى بزورا باندي ويناك وال بسوء بدا باندي من القول د خبرنا یعنی الله تبارک وتعالى نخخی دا خبره چې څوک بد وینا باندې خپل خلو پرانزي او بد وینا وکي الا من ظلم مگر هغه څوک چې ظلم کړی شوی وي په د باندې وکان الله سميعا عليما او دی الله تبارک وتعالى اوریدونکي او علم لرونکي ان تبدو خيرا کچر تاسو خکار کوئی نیکی او تخفو ہو یا پٹوئی دلرا او تعفو یا معافیو کڑے تاسو عن سوء د بدینا فان اللہ پس بے شک اللہ تبارک و تعالی کان عفوا قدیرا دی معاف کون کے او قدرت لرون کے ان الذین بے شک حق کسان یکفرون باللہ چی دوی انکار کئی دا اللہ تبارک و تعالی نا و رسولی ہی او دا دا رسولانو نا و یریدونا او دوی غواڑی ان یفرقو چی دوی تفریق راولی دوی جدائی راولی بین اللہ و رسولی ہی پمینز دا اللہ تبارک و تعالی او دا حغا دا پیغمبرانو کی و یقولونا اوائی نؤمنو ببعدن من ایمان روڑو پو بعض باندے و نکفرو ببعدن او انکار کو کفر کو پا بعض باندے و یریدونا او دوی غواڑی ان یتخذو دا چی انیسی دوی بین ذالک سبیلا دا دی پمینس کے لارا اولائکا دغ خلق هم الكافرون حقا دا پا حق باندے کافر دی دا پا رشتیا باندے کافران دی یا اولئک هم الكافرون حقا دغا اصلی کافران دی حقیقی کافران دی و اعتدنا او تیار کردی دی منگا للکافرین دا پار دا کافرانو عذابا مہینا عذاب سپکون کے والذین او حقا کسان آمنو چی ایمان قبول کردی باللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندی ایمان روڑ دی پا اللہ تبارک و تعالی باندی و رسولی ہی او د د پر رسولانو باندے ولم یفرقو او جداوال نراولی بین احد منهم پما بین د یو کس کی هم د دوینا اولائک دغ خلق سوف یؤتیهم زردا چی وربکڑی دویتا اجورهم اجرون د دوی وکان اللہ غفور الرحیم او دی اللہ تبارک و تعالی بخون کے او مہربانا رحم کون کے یسألوکا تپوس کے استان اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اہل الکتاب اہل کتاب ان تنزل علیہم دا چت نازل کے پدوی باندے کتابم من السماء یو کتاب دا اسمان نا فقد سألو پتحقیق سرا سوال کڑیو دوی موسیٰ دا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نا اکبر من ذالک لوی دا دینا فقالو پس دی ویلیو ارن اللہ اخی منگتا اللہ تبارک و تعالی جہرتن پخکارا فاخذتهم الصاعقتو پس انی ولو دوی لرا تندر بظلمهم پسبب دا ظلم دا دوی پسبب دا کفر دا دوی ثم اتخذوا العجل بیا انی ودی سخی لرا پا عبادت سرا من بعد ما پس دا حغسنا جاءتهم البیناتو چراغلیو دیتا اخکار دلیلونا فعفونا عن ذالک نو معافی اکڑ مونگا دویتا عن ذالک دا دغی کارنا و آتینا یعنی دسخی دا عبادتنا و آتینا او ورکڑیو مونگا موسیٰ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا سلطانا مبینا غلبا خکارا و رفعنا او اوچت کڑیو مونگا فوقهم دا دوی دا پاسا اتورا کوہی تور بمیثاقهم پو سبب د میثاق د دوی په سبب د کلکی وعده د دوی وقلنا لهم او ویل مونږ دوی ته ادخلوا الباب داخل شئ دروازه ته
سجدا په حالت د سجده کې وقلنا لهم او اول مونږ دوی ته لا تعدو فی السبت تاسو د حد نه تجاوز مګوي فی السبت په ورځ د خالی کې واخذنا منهم او اغست و مونږ د دوی نه میثاقا غلیظا وعدا مضبوطا فبما نقدهم پس په دی وجا یا فبما نقدهم پس په سبب د ماتولو د دوی میثاقهم وعدی خپل لرا وکفرهم او په وجه د کفر د دوی بآیات الله په آیتونو د الله تبارک و تعالی وقتلهم الانبیاء او په قتل کولو د دوی د انبیاء کرامو لرا بغیر حق پنا حق باندې وقولهم او د دوی قول د دوی په وجه د قول د دوی قلوبنا غلف چې زمونږ زړونه غلف په پرده کې دي بل طبع الله علیها بلکې مهر لګولې دی الله تبارک و تعالی علیها په دوی باندې بکفرهم په سبب د کفر د دوی فلا یؤمنون پس دوی ایمان نه راوړي الا قلیلا مگر لګ وبکفرهم او په سبب د کفر د دوی وقولهم او په سبب د وینا د دوی علی مریم په مریم بیبی باندې بهتانا عظیما بهتان لوی وقولهم او په سبب د ویلو د دوی انا قتلنا المسیح چې بشک مونږه قتل کړی دی مسیح عیسی ابن مریم عیسی علیه الصلاۃ والسلام چې زوی د مریم بیبی دی رسول الله چې رسول د الله دی دی مو قتل کړی دی وما قتلوه او نو وجل دوی هغلرا وما صلبوه او نه پانسی کړو دوی هغلرا ولکن شبه لهم لیکن مشتبه شویو په دوی باندې لیکن گډوډ شویو په دوی باندې یا ولکن شبه لهم لیکن په شک کې پریوتی دوی دا درې وړ معنی د دې کې دي او ان الذين او بشک هغه کسان اختلفوا فيه چې دوی اختلاف وکړو د د په باره کې لفی شک منه خامخا په شک کې دي د د په باره کې ما لهم به من علم نشته د دوی د پاره س علم الا اتباع الظن مگر پیروی د ګمان وما قتلوه یقینا او دوی نه دي قتل کړي هغه یقینا یقینا یعنی یقینا دي هغه قتل کړي نه دي بر رفعه الله بلکی اوچت کړی دی دلر الله تبارک و تعالی الیه خپل ځان طرف ته وکان الله او دی الله تبارک و تعالی عزیزا حکیما زبرد غالب او حکیما خاوند حکمت و ام من اهل الكتاب او نشته دی د اهل کتابنا الا ليؤمنن به مگر خامخا به ایمان روڑی په ده باندې قبل موته مخک د مرخ پلنا ويوم القيامة أو پورز د قیامت يكون عليهم شهيدا وبا پدوی باندي گواه فبظلم من الذين پس په سبب د ظلم د هغه خلکو د وجنا هادو چې يهوديان دي حرمنا عليهم حرام کړی دي مونږه پدوی باندي طيبات پاک سيزونا احلت لهم چې حلال کړی شوی وو د دې لپاره وبصدهم او په سبب د منکولو د دوی عن سبیل الله د لارې د الله تبارک وتعالى نه کثیرا ډیر خلق واخذهم الربا او په سبب د اغستلو د دوی الربا سود لرا وقد نهو عنه او حال د دې په تحقیق سره دوی منکړي شوی و د دینا واکلهم اموال الناس او په سبب د خوړلو د دوی مالونو د خلکو لرا بالباطل پنا حقا واعتدنا او تیار کړی دی مونږه للکافرین د پار د کافرانو منهم د دوینا عذابا الیما عذاب دردناک لکن الراسخون لیکن چې راسخ دی مضبوط دی فی العلم په علم کې منهم د دوینا والمؤمنون او مؤمنان یؤمنون دوی ایمان لري بما انزل الیک په هغه سو چې نازل شوی دی تا ته و ما انزل او په هغه سو چې نازل شوی دی من قبلک مخکستانه والمقیمین الصلاة او قائم ساتون کی دی منزل را والمؤتون الزکاة او ورکون کی دی زکات لرا
والمؤمنون بالله او ایمان لرون کی دی په الله تبارک وتعالى باندې والیوم الاخر او په ورځ د اخرت باندې اولائک دغه خلق سنؤتيهم زرد چې وربکوم دوی ته اجرا عظیما اجر لوی ان اوحینا بشک مونږه وحی وکړه الیک تا تا کما اوحینا لک سنگ چې وحی کړي و مونږه الی نوح نوح علیہ السلام تا والنبیین او نور پیغمبرانو تا من بعده پس ددنا و اوحینا او وحی کړي و مونږه الی ابراهیم ابراهیم علیہ السلام تا و اسماعیل او اسماعیل علیہ السلام تا و اسحاق او اسحاق علیہ السلام تا و یعقوب او یعقوب علیہ السلام تا والاسباط او ددی اولاد تا و عیسی او عیسی علیہ السلام تا و ایوب او ایوب علیہ السلام تا و یونس او یونس علیہ السلام تا و هارون او هارون علیہ السلام تا و سلیمان او سلیمان علیہ السلام تا و آتینا او ورکڑیو مونگا داود داود علیہ السلام تا زبورن زبور کتاب و رسولن او پیغمبران قد قصصناهم چی پا تحقیق سره بیان کړی دی مونگا واقعات د دوی قصی د دوی علیک پتا باندی من قبل و لواندی لدینا و رسولن او پیغمبران داس پیغمبران لم نقصص هم چی ندی بیان کړی مونگا قصی او واقعات د دوی علیک تا تا و کلم اللہو او خبر کړی وی الله تبارک و تعالی موسی د موسی علیه السلام سره تکلیما په خبرو کولو سره رسولان پیغمبران داسې پیغمبران مبشرین چې زیر ورکون کی دی و منذرین او يرون کی دی لئلا یکونا د دې د پاره چې نشي لناس د پاره د خلکو علی الله په الله تبارک و تعالی باندې حجتن سحجت او دلیل بعد الرسل پس د لیگلو د رسولانونا یا بعد الرسل پس د رسولانونا وکان الله او دی الله تبارک و تعالی عزیزا غالب حکیما خاوند حکمت لیکن الله یشهدو لیکن الله تبارک و تعالی گواهی ورکی بما انزل الیکا په هغه څه چې نازل کړل نازل کړی دی تا ته انزله بعلمه هغه چې نازل کړی دی په خپل علم سره والملائکه یشهدون او فرښتے هم گواهی ورکوي وکفا بالله شهیدا او کافی دی الله تبارک و تعالی گواه ان الذين بشک هغه کسان کفرو چې کافران دی کفرو چې کفر یې کړی دی وصدوا او منک ولکوي عن سبيل الله دلارد الله تبارك وتعالى قد ضلوا بتحقيق سرا گمراه شولدي ضلالا بعيدا فگمراه لری سرا ان الذين بشك حق کسان كفروا چ کافران دي وظلموا او ظلم يكره دي لم يكن الله ندي داس الله تبارك وتعالى ليغفر لهم چ بخنه اوکڑی دویتا ولا ليهديهم او نب اخي دویتا طریقا لارا الا طریق جهنم مگر ابخی ورتا طریق جهنم لار د جهنم داس جهنم خالدین فیها ابدا چې همیشه وبوی دوی پدې کې ابدا تل تر تلا وکان ذالک او دا کار علی الله په الله تبارک و تعالی باندې یسیرا آسان دی یا ایها الناس اے خلقو قد جاءکم الرسول په تحقیق سره راغلی دی تاسو ته رسول بالحق په حق باندې په رښتیا باندې من ربکم لجانب د رب تاسو نه فآمنو پس ایمان راوړی خیر لکم دا به غوره وي ستاسو دپاره و ان تکفرو او که تاسو کفر کوئ فإن لله نو پس بې شکه د الله تبارک و تعالی دپاره دی ما فی السماوات هغه څه چې په اسمانونو کې دی والارض او پزمکه کی دی وکان الله علیما حکیما او دی الله تبارک و تعالی علم لرون کی او خاوند حکمت یا اهل الكتاب اے اهل کتاب لا تغلو فی دینکم تاسو د حد نه تجاوز مکوئ
غلو مکوی یعنی د حدودو نه تجاوز مکوی مته ریګی فی دینکم پخپل دین کی ولا تقولوا او موای تاسو علی الله په الله تبارک وتعالى باندې الا الحق مگر حق وینا انما المسیح عیسی ابن مریم بشک مسیح عیسی ابن مریم علیه الصلاۃ والسلام رسول الله د الله رسول دی و کلمته او د هغه کلمه دا القاها الى مریم چې وروای چول دا د مریم بیبی طرف تا و روح منه او روح دی د الله د طرف نا فآمنوا بالله ورسله پس ایمان روڑے پا اللہ تبارک و تعالی باندے او دہغ پا رسولانو باندے ولا تقولو ثلاثتن او تاسو موائے چی دری دی یعنی تاسو دا سے موائے چی خدایان دری دی انتہو منشی تاسو خیر لکم دا بہتر دستاسو دا پارا انما اللہ خبر دادا بلندا اللہ الہ واحدن اللہ تبارک و تعالی یو معبود دے سبحانه پاکی دا دلرا ان یکون له ولد چه دا دا پار بچیوی له ما فی السماوات دا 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 پار دی حغصو چه پا اسمانونو کی دی و ما فی الارض او حغصو چه پا زمکه کی دی و کفا بالله وکیلا او کافی دی اللہ تبارک و تعالی کارساز لن یستنکف المسیح حس کلبا شرم نکوی مسیح علیه السلام ان یکون عبدا دا چه شید بندا لله د الله تبارک وتعالى د پارا ولل ملائکۃ المقربون او نا فرشتي المقربون چې نږدې کړی شوی دی یعنی مقربه فرشتي و من یستنکف او سوک چې شرم کوي عن عبادته د بندګې د دنا و یستکبر او تکبر کوي فسيحشرهم پس هغه به راجم کړي دوی الله به راجم کړي دوی لرا الیه خپل ځان طرف ته جميعا ټول فاما الذين پس هر چې هغه کسان دي امنو چې ایمان قبول کړي دي وعملوا الصالحات او عملونه یې کړي دي نیک فيوفيهم اجورهم پس پوره به ورکړي دوی ته بدله د دوی ويزيدهم او زیاد بکړي دوی ته من فضله فضل خپل واما الذين استنكفوا او هر چې هغه کسان دي چې شرم یې وکړو عار یا اگنلو واستکبرو او تکبر یا اکو زان غٹ اگنلو فیعذبهم نو عذاب بورکی دویتا عذابا علیما عذاب دردناک ولا یجدون لهم او بیاب نمومی دوی دا خپل زان دا پارا من دون اللہ سوا دا اللہ تبارک و تعالینا ولیا سوک دوست ولا نصیرا او نسوک مددگار یا ایوہ الناسو اے خلقو قد جاءکم پا تحقیق سرا راغلی دی تاسو تا برهان من ربکم دلیل د طرفا د رب تاسو نا و انزلنا او نازل کلو مونگا الیکم تاسو تا نورم مبینا نور خکارا فا اما الذین آمنو پس هر چه هغه کسان دی چه ایمان قبول کرده دی ایمان راوڑه دی باللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندی واعتصمو بهی او منګولې کلکې لګولې دي په دې باندې په دین باندې فسيدخلهم پس زرده چې داخل به کی هغه دوی لره فی رحمت منه په خپل رحمت کې وفضل او په فضل کې ويهديهم او وبخی دی تا الیهم د خپل جانب تا د خپل طرف تا صراط مستقیما لار نیغا یستفتونک دوی ته پوس کې استانه اے محبوب صلی الله علیه وسلم قل ورتا افرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یفتیکم اللہ تبارک و تعالی حکم کی تاسو تا فی الکلالتی پا بارا دا کلالکی ان امرؤن کچری یو کس حلکا حلاک شی وفات شی دا سی کس لیس لہو ولدن چنوی دا دو اولاد ولہو اختن او وی دا حغو یو خور فلها نو ددغی د پارا نصف ما ترکا نیم دهغی مال ندا ترکا چه پری خودی وی و هو یرثوها او هغا یرثوها دهغی بوارث وی ان لم یکن لها ولدن کچری نوی دهغی د پارا اولاد فا ان کانت اثنتین پس کچری دوخوین دیوی
فَلَهُمَ الثُّلُثَانِ نو دا دی دوالو دا پارا دو سلوسی دی یعنی دو بٹے تین حصہ دا مما ترکا دا حق مالنا چی پری خودی دا وَإِن كَانُوا او کچریوی اخوتن رونا رجالا ونساءا سڑی او خزی یعنی رونا خویندی کدیروی فَلِذَّكَرِ وِبَدْ نَارِنَ دا پارا مثل حظ الانثيين فمثل دبرخي ددو زنانو يبين الله لكم بيانوي الله تبارك وتعالى تاسو تا ان تضلوا دا چه تاسو بلار نشي گمراه نشي والله بكل شيء عليم او الله تبارك وتعالى په هر سيز باندې علم لرونکي دي هم دي سره سوره نساء ختم شو او د دینه پس سوره مائده شروع کیږي. سوره مائده مدنی سورت ته او پدې کې 120 آیتونه او شپاړه سورکو غانې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. ایه الذین آمنوا اے مؤمنانو اوفو بالعقود پوره کې وعده احلت لکم حلال کړی شوی دی ستاسو د پاره بهیمۃ الانعام چارپایان د زناورونه چارپایان سروي إلا ما يطلى عليكم مگر هغا چه ابلستلشی پتاسو بانده غير محل الصيد چه نئے حلال گنون کی دخکار لرا وانتم حرمون پتاس حال کے چه تاسو پا احرام کیے ان الله بشکا اللہ تبارک و تعالی يحكمو حکم کی ما يريدو هغا چه اغاڑی یا ایوہ الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تحلوا تاسو سپکاوی مکوی بی حرمتی مکوی شعائر الله د نخود الله تبارک و تعالی ولا الشهر الحرام او ند میاشت د عزت ولا الهدیا او ند قربانی د ساروی ولا القلائد او ند پټیدارو زناورو ولا امین البيت الحرام او ند هغه چتلون کیوی بیت الحرام تا خانه کعبه تا يبتغونا لتويدوي فضلا من ربهم فضل دخبل ربنا وردوانا او رزامندي واذا حللتم او هركلا چه حلال شي يعني هركلا چه تاسو د حالت د احرامنا بهر اوزي فاستقادو نپسخکار كوي ولا يجرمنكم او تيار دي نکڑی تاسو شنآن قوم راؤ دي نپاری تاسو یا ولا يجرمنكم تیار دی نکڑی تاسو یا ولا يجرمنكم راؤ دی نپاری تاسو شنآن قوم دشمنی د یو قوم ان صدوکم د منکولو د دوی تاسو عن المسجد الحرام د مسجد حرامنا ان تعتدو دا چې تاسو د حد نه تجاوز اونکی وتعاونو او تعاون کوی د یو بل سره مدد کوی د یو بل سره على البر والتقوى پنیکے او پرهیزگارے کی ولا تعاونوا او تعاون مدد مکوی د یوبل سرا على الاثم والعدوان پگناہ او پظلم واتقوا الله او ایرے گے د الله تبارک وتعالى نا ان الله بشکا الله تبارک وتعالى شدید العقاب سخت عذاب ورکون کے دے حرمت حرام کڑے شوی دا علیکم پتاسو باندے المیتتو مردارا والدم او وینا ولحم الخنزیر او غخا د خنزیر وما او هغه زناور او هل لغیر الله به چې نوم اوچت کړي شي اواز اوچت کړي شي لغیر الله د غیر الله به په دې سره یعنی په وخت د ذبح کې والمنخنقه او هغه ساروی چې مرای خپکړي شوی وي والموقوذة او چې مړ شوی وي په وشتلو سره په گزار سره مړ شوی وي والمترديه او هغه زناور چې رغړېدلی وي راغورځېدلی وي والنطيحه او هغه زناور چې پخکر وهلو سره مړ شوی وي وما او هغه زناور اکل السبوع چې د هغه نه خوړلې وي درندگانو الا ما ذکیتم مگر دا چې ذبحې کې تاسو یعنی داسې زناور چې هغه په مریخ پکېدو باندې یا په ویشتلو باندې یا په غورځېدو باندې یا په خکر وهلو باندې یا د مردارې په خوړلو باندې د درنده په خوړلو باندې
هغه د مړکېدو نه مخکې مخکې ذبح شي نو بیا د هغې خوراک جایز دی. ځکه فرمایي الا ما ذکیتم، مگر دا چې ذبح کې تاسو، وما ذبح علی النصب، او هغه زناورم حرام دی، ذبح علی النصب چې ذبح کړي شوی وي په بوتانو په قربانیگاه باندې. نصب دا یو کاڼی دی چې د بوتانو سره به خوا کې پروت او په هغې باندې به څاروي ذبح کول، نو په هغه کاڼي باندې د بوتانو د پاره چې کوم څاروي ذبح شي هغه هم حرام دی. و ان تستقسمو، او دا چې تقسیم کوئ تاسو د دغې غوښې، بل ازلامې په غشو باندې، یعنی په غشو د جوارې باندې، ذالکم فسق، دا ټول کارونه د ګناه دي. الیوم، نن ورځې، یئس الذین کفرو، نا امید شول که هغه کسان چې کافران دي، من دینکم، ستاسو د دین نه، فلا تخشوهم، پس مه یریږئ د دوی نه، وخشونی او ویریږئ زمانه. الیوم، نن ورځې، اکملت لکم دینکم، پوره کړو ما ستاسو د پاره ستاسو دین، و اتممت علیکم، او ما پوره کړو په تاسو باندې، نعمتی خپل نعمت، ورضیتو او خوښ مې کړو لکم ستاسو دپاره، الاسلام دینا، اسلام دین. فمن اضطر، پس هغه څوک چې مجبوره کړی شو، فی مخمسة د لوږې نه، غیر متجانف لاثم، چې نوی مایل کیدونکې ګناه ته، فان الله غفور الرحیم، پس بېشکه الله تبارک وتعالی بخونکې او مهربانه دی. یسالونک، دوی تپوس کوي ستانه، ماذا احل لهم، چې څه شی حلال کړی شوی دی د دوی د پاره، څه شی حلال دی د دوی د پاره. قل، وفرمای اے محبوب صلی الله علیه وسلم، احل لکم الطیبات، حلال کړی شوی دی ستاسو د پاره پاک سیزونه، و ما، او هغه څه، علمتم چې تاسو خودلی دی، من الجوارح، خکاری زناورو ته، مکلبینا، خکار باندې ورچولو د پاره، تعلمونهن، چې تاسو خی دوی ته، مما د هغې نه، علمکم الله، چې خودلی دی تاسو ته الله تبارک و تعالی، فکلو، نخری، مما د هغې نه، امسکنا، چې دوی اونیسی، علیکم تاسو د پاره، واذکروا اسم الله علیه، او واخلی په دوی باندې، یاد کئ نوم د الله تبارک و تعالی په دوی باندې. کله چې د ښکاری زناور په دې ښکار پسې ور پرېږدی، نو په دې باندې د الله نوم واخلی، واتقوا الله، او ویریږئ د الله تبارک و تعالی نه، ان الله سریع الحساب، بېشکه الله تبارک و تعالی زر حساب اغستونکې دی. الیوم، نن ورځې، احل لکم الطیبات، حلال کړی شوی دی ستاسو د پاره پاک سیزونه، و طعام الذین، او خوراک د هغې کسانو، اوت الکتاب، چې ورکړی شوی دی دوی ته کتاب، او حل لکم، حلال دی ستاسو د پاره، و طعامکم، او ستاسو طعام، حل لهم، حلال دی د دوی د پاره، والمحصنات، او پاک دامنې، من المؤمنات، د مؤمنانو زنانو، والمحصنات، او پاک دامنې ښځې، من الذین، د هغې کسانو نه، اوت الکتاب، چې ورکړی شوی دی دوی ته کتاب، من قبلکم، مخکې دستاسونه، اذا آتیتموهن، هر کله چې ورکوئ تاسو دوی ته، اجورهن، مهرونه د دوی، محسنین، چې نکاح کوونکی، غیر مصافحین، او بدکاری نه کوونکی، زنا کوونکی نه، ولا متخذی اخدان، او نه په پټه اشنایې نیونکی، ومن یکفر بالایمان، او څوک چې انکار وکړي په ایمان باندې، فقد حبط عمله، پس په تحقیق سره ضایع شو عمل د ده، و هو فی الاخرت، فقد حبط عمله، په تحقیق سره ضایع شو عمل د ده، و هو فی الاخرت، او وی به دی په اخرت کې، من الخاسرین، د تاوانیانو نه. یا ایها الذین آمنوا، اے مؤمنانو، اذا قمتم الى الصلاة، هر کله چې تاسو ادریږئ مانځته، فاغسلوا، نو وینځئ، وجوهکم، مخونه خپل، و ایدیکم، او لاسونه خپل، الى المرافق، تر څنګلو پورې،
وامسحوا برؤوسكم او مسح كويتاسو پسرونو خپل باندې وارجلكم او وينزخ پيخ پلې ال الكعبين ترګيټو پوره وان كنتم او كچريتاسو جنبا په حالت د جنابت کې فطهرو نو خ پاکي حاصله کړي یا فطهرو نو غسل کوي وان كنتم او كچريتاسو مرضى مريضان او على سفر يا پسفر باندې او جاء احد منكم يا راشي يو كست استاسونا من الغائط د حاجتنا د او دسماتنا او لامستم النساء يا تاسو تشکړي وي زنانا بيبيانه يعني مباشرت مو کړي وي د بيبيانو سرا فلم تجدوا ما ان بیا نمو میتاسو اوبو فتیممو نتیممو کڑی سعیدن طیبن پا پاک خوری باندی فمسحو بی وجوهکم پس مسحو کڑی پا مخونو خپلو باندی و ایدیکم او پلاسونو خپلو باندی من ہو دہا غینا ما یرید اللہ نغاڑی اللہ تبارک و تعالی لیجعل علیکم چی اگرزی پتاسو باندے من حرجن ستنگی یا راولی پتاسو باندے ستنگی ولیکن یریدو لیکن غواڑی اللہ تبارک و تعالی لیطہرکم چی تاسو پاک صفاکڑی ولیتم نعمتہو او دا پارد دی چی پورکی نعمت خپل علیکم پتاسو باندے لعلکم تشکرون دا پارد دی چی تاسو شکر گزار جوڑ شے وذکرو او یاد کئ نعمت اللہ علیکم نعمت دا اللہ تبارک و تعالی پتاسو باندے یعنی پخپل زان باندے دا اللہ نعمت یاد کئ و میثاقہ اللذی او دا حغا وعدا واثقکم بهی چی حغا دا تاسو سرا محکم کڑے دا اذ قلتم ہر کل چی اویل تاسو سمعنا وورد المنگا و اطعنا او امن المنگا واتقوا الله او يريغ الله تبارك وتعالى ان الله بشكا الله تبارك وتعالى عليم بويد بذات الصدور برازونو دشينو باندي يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان كونوا قوامين شيء قائم اسيدن كي لله الله تبارك وتعالى دبارا شهداء بالقسط گواہی ورکون کی پا انصاف سرا ولا یجرمنکم او تیار دی نکڑی تاسو را او دی نپاری تاسو شنعان قوم دشمنی دیو قوم علا اللہ تعدلو پا دی خبرا چی تاسو عدل او نکڑی اعدلو عدل کوئی هو اقرب للتقوی دا دیر نزد دی تقوی تا دا دیر نزد دی پر حزگاری تا واتقوا الله او ايريغي د الله تبارك وتعالى ان الله بيشكا الله تبارك وتعالى خبير خبر دي بما تعملون بهغه سوچ تاسوي کوي وعد الله الذين امنوا وعدوك الله تبارك وتعالى د هغه کسانو سره چې ایمان قبول کړي دي وعمل الصالحات او عمل عملونه کړي دي نیک لهم شدید دوی د پاره مغفرة بخنا و اجر عظیم او اجر لوی والذین کفروا او هغه کسان چې کافران دي وکذبوا او نسبت د دروغ کړي دي بی آیاتنا زمون آیتونو تا اولائک دغه خلق اصحاب الجحیم دی خاوندان د جهنم دی یا ایها الذین آمنوا اے هغه کسانو چې ایمان مو قبول کړي دي یا اے مؤمنانو اذکروا یاد کړئ نعمت اللہ نعمت اللہ تبارک و تعالی علیکم پتاسو باندی اذ ہم قوم چی ہر کلا اراد اکڑ یو قوم ہمت اکڑو یو قوم ان یبسطو الیکم دا چی دوی را اگدکی تاسو تا ایدیہم لا سنخپل فکفا ایدیہم عنکم نو پس حغ منکلل دا دوی لا سنا دستاسو نا واتقوا الله او ايريغي د الله تبارك وتعالى وعلى الله او الله تبارك وتعالى باندي فليتوكل المؤمنون بكار دا چ توکل اوکڑی مؤمنان ولقد او خمخا پتحقیق سرا
Akhadallahu aghistid Allah tabarak wa ta'ala mithaqa klaka wa'ada bani Israel ad bani Israeluna wa ba'athna aw munga muqarrar kuliu li galiu munga minhum da dwina ithnay ashara naqiban dulas masharan dulas sardaran معنى بيدا سيشي وَبَعَثْنَا مِنْهُمْ أَوْ مُقَرَّرْ كَلِيُ مُنْغَ بَعَثْنَا أَخْبَلَ مَعْنَا مَبْعُوثْ كَلِيُ مُنْغَ لِيْغَلِيُ مُنْغَ دیزه کی معنى مُقَرَّرْ كَلِيُ مُنْغَ ده دوینا اثنی عشر دولس نقیباً سرداران وقال الله او فرمائلو اللہ تبارک و تعالی انی معكم چزو ده تاسو سرائم لئن اقمتم الصلاة کچر قائم کی تاسو منز وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ أَوْ أَدَا كَيْتَاسُ زَكَاةَ وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي أَوْ إِمَانْ رَوْلَي تَاسُ پو زَمَا پَ رَسُولَانُ وَعَزَّرْتُمُوهُمْ أَوْ دَهَغِي مَدَدْ أُكَي تَاسُ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ أَوْ تَاسُ قَرَضْ وَرْكَي اللَّهَ تَبَارَكْ وَتَعَالَى تَا قَرْضًا حَسَنًا خَقَرَضْ لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ خَمَ خَازِبَ لَرِكَمْ دَسْتَاسُنَا خَمَ خَازِبَ أُرِجَوْمْ دَسْتَاسُنَا سيئاتكم غناه نستاسو ولا ادخلنكم او خامخا زب داخلكم تاسو جنات داس جنتونتا تجري من تحتها الانهار شبهيكي لاند دهغينا نهرونا فمن كفر بعد ذلك پس چاچ انکارو کلو پس لدينا منكم دتاسونا فقد ضل پتحقیق سرا او روکا کلل دو سواء السبيل لارا برابرا لارا نیغا فبما نقدهم ميثاقهم پس سبب دو ما تولد دوی وعدیخ پلی لرا لعناهم مون لعنتو کلو پا دوی بانده وجعلنا قلوبهم او جول کل دوی زلونا و جول کل مونگا دوی زلونا قاسیتا سخت يحرفون الكلمة دوی تحریف کی پا کلام کی بدلی کوی دوی پا کلام کی عم مواضعه ده غید خپلو زینونا ونسو او دوی هیرا کرده حظا یولوی برخا مما ده غیسنا ذکرو بهی چی دوی تا نصیحت کولیشی پا غیسرا ولا تزالو او تبا همیشه نبزائی لکی گیتا یعنی تبا همیشه تب طلعو چی خبرداری علا خائنت منهم پس خیانت ده دوینا إلا قليلا منهم مگر سوا د لغو خلقو د دوینا فاعف عنهم پس عفو اکل دویتا مافیو اکل دویتا واسفح او مخت اگر زوا إن الله بشکا الله تبارک و تعالی يحب المحسنين محبت کوی د نیکانو سارا ومن الذين او بعض د حق خلقونا قالو جوائی إنا نصارا منگا نصارایو اخذنا ميثاقهم مونگا واغستلا کلک وعد ددوینا فنسو حظم مما ذکرو بهی فنسو پس هیرک دوی حظم یولوی برخا مما ده حقیسنا ذکرو بهی چه نصیحت ورکلشی دوی تا پا حقیسرا فاغرائنا بینهم نو پس واچا ولمونگ ددوی پا میانسکی العداوتا عداوت دشمنی والبغضاء او کینا الى یوم القیامتی تر دورزی تر قیامت پوری وسوف ينبئهم الله او زرد چی اوبخی زرد چی اوبخی دویتا الله تبارک و تعالی خبر به ورکی دویتا الله تبارک و تعالی بما كانوا يصنعون په هغه سو چی دوی بکول یا اهل الكتاب اے اهل کتابو قد جاءکم په تحقیق سرا راغلی دی تاسو ته رسولنا پیغمبر زمونګه يبين لكم چه بيانوی تاسو تا كثيرا دير مما ده حغسنا كنتم تخفونا چه پتولبا تاسو من الكتاب ده كتابنا ويعفو عن كثير او عفو كوي ده دير خبرو قد جاءكم پتحقیق سر راغل ده تاسو تا من الله ده الله تبارك وتعالى ده جانبنا نور نور وكتاب مبين او كتاب واضحا يهدي به الله هدايت کي پدي سرا الله تبارك وتعالى من اتبع رضوانه هغه چاته چې پیروي کوي د رضامندۍ د هغه سبول السلام لارې د سلامتۍ ويخرجهم
او روباسی دوی من الظلمات دتیارونا الان نور رنا طرفتا بإذنه پخپل حکم سرا ویهدیهم او لار خی دویتا هدایت کوی دویتا الى صراط مستقیم دسم لار طرفتا لقد کفر الذین پتحقیق سرا کافران شوال حغا کسان قالو چی دوی ویل ان الله بشک اللہ تبارک و تعالی هو المسیح ابن مریم چی اللہ تعالی خدا مسیح زوید مریم بی دے قل ور افرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فمن یملکو پس سوک مالک دے من اللہ دا اللہ تبارک و تعالی نا دا اللہ تبارک و تعالی پوڑان دے شیئن دسسیز ان ارادا کچری اللہ اغواری ان یهلک المسیح ابن مریم چی حلاکڑی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مسیح چی زوید مریم بی دے و امه او د دو مور و من فی الارض جمیعا او حغا سوک چی پزمک کی دی ٹول وللہ ملک السماوات والارض او د اللہ دا پارا بادشاہی دا اسمانونو او دا زمک دا و ما بینهما او حغا سو چی دا دی دوالو پا مینس کی دی یخلقو ما یشاؤ حغا پیدا کوی سچی اغاری والله على كل شيء قدير او الله تبارك وتعالى هر سيز باندي قادر دي وقالت اليهود اوي يهود والنصارى او عيسايان نحن ابناء الله منغد الله زامن يو واحباؤه او دهغو محبوبين يو دهغو دوستان يو قل افرما اي محبوب صلى الله عليه وسلم فلما يعذبكم پس بیا ولی عذاب در کئی تاسو تا بذنوبکم پا سبب دو گناہونو ستاسو بل انتم بلکی ای تاسو بشرون انسانان ممن خلقا دا حغا چانا چی حغا پیدا کری دی یغفرو بخنکی لمن حغا چاتا یشاؤو چی خوخیشی ویعذبو او عذاب ورکوی من حغا چاتا یشاؤو چی خوخیشی وللہ او خاص دا اللہ دا پاردہ ملک السماوات والارض بادشاہی دا اسمانونو او دا زمکی وما بینهما او حغا سوچ دا دی دوالو پا مینس کی دی و الیه المصیر او دا حغا طرف تا واپس کی دل دی یا اہل الكتاب اے اہل کتابو قد جاءکم پا تحقیق سرا راغل دی تاسو تا رسولنا زمونگ رسول یبین لکم بیانوی ستاسو دا پارا علا فترتن پو فترت باندی پا داسی وقت کی چی بندشو من الرسول دا پیغمبرانو یعنی داسی وقت کی چی پیغمبران راتلل سٹیم دا پار موقوفو ان تقولو خب بیام تاسو دا رسول رالو ان تقولو دا چی تاسو داو نوائے ما جا انا من بشیرن ندر آغلی مونتا سوک زیر ورکون کے ولا نذیرن او نا یرون کے فقد جاءکم پس پا تحقیق سرا راغل دے تاسو تا بشیرون زیر ورکون کے و نذیرون او یرون کے و اذ قال موسیٰ او ہر کل چئویل موسیٰ علیہ السلام لقومه خپل قوم تا یا قوم اذکرو نعمت اللہ اے زما قوم یاد کے نعمت دا اللہ تبارک و تعالی علیکم پتاسو باندے اذ جعل فیکم دا چ پیدائے کلل ہر کل چ پیدائے کلل پتاسو کے انبیاء پیغمبران وجعلکم او ویگرزو لیتاسو ملوکن بادشاہان و آتاکم او در کلل تاسو تا ما حغسو لم یؤتے چ نیو ورکڑے احدم من العالمین یو کستم دا تمام عالمینونا یا قوم ایزا ما قوم ادخل الارض المقدست اللتی داخل شیطاسو زمکتا المقدست پاکتا اللتی حغا کتب اللہ چلیکل دا اللہ تبارک و تعالی لکم ستاسو دا پارا ولا ترتدو او مرا گرزی علا ادبارکم پشاگانو خپلو باندے فتنقلبو نپس شیب تاسو خاسرین تاوانیان قالو دوی اویل یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام ان فیہا بیشکا پدے کے قومن جبارین قوم دے جابر و انا او بیشک منگا
لن ندخلها هرگز نداخلیگو دیتا حتى يخرجوا منها تردی پوری چی اوزی دوی د دینا فإن يخرجوا منها پس که چری دوی اوزی د دینا فإننا داخلون پس بشک مونگ با داخلی دن کیو مونگ با ورتا ور داخل شو. قال رجلانی اویل دو سڑو من الذین دا حقی خلقونا یخافونا انعم الله چی دوی یریدل انعم الله انعام کلو اللہ تبارک و تعالی علیہما پدے دوالو باندی دوی اویل ادخلو علیہم البابا چی تاسو داخل شی پا دوی باندی دا دروازینا فَإِذَا دَخَلْتُمُوهُ پس هر کل چی تاسو داخل شی پا دو باندی فَإِنَّكُمْ غَالِبُونَ نو پس بے شکا یہ بتاسو غالب وَعَلَى اللَّهِ او پا اللہ تبارک و تعالی باندی فَتَوَكَّلُوا تَوَكُّلْ اُكَيْ تَاسُو إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ كَچَرِ يَي تَاسُو مُؤْمِنَان قَالُوا دوی اوئل یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام اِنَّا لَن نَدْخُلَهَا بے شک مونخو ہرگز نداخلی گو دیتا ابداً ہمیشہ ما دامو فیہا ترسو پوری چیوی دوی پا حقے کے فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ پس تو اوستا رب دلالشی فقاتلا نو پس دوارا جگڑا اکڑے انا ہا ہونا قاعدون بے شک مونگ دلتا ناستیو قالا دو اویل رب ایزما ربا انی لا املکو چیز مالک نیما ز اختیار نلرم الا نفسی مگر دخپل زان و اخی او دخپل رور ففرق بیننا پس جدائی راول زمون پا مینس کے فیصلہ اکڑا زمون پا مینس کے وبين القوم الفاسقين او پمینز د قوم فاسقانو کی قال او فرمایل الله قال الله او فرمایل فانها محرمه پس بشکا محرمه د غزمک حرام کړي شوی دا علیهم په دی باندې 40 سنه سلویخ کالا یتیهون فی الارض دی بسرگردان وی پس مکه کی فلا تأسا پس مغم جن کے گتو على القوم الفاسقين پا قوم نافرمانا باندے یا تمنا امید کے گا یا ت افسوس مکوا پا حال دا قوم فاسقانو باندے وطلع علیہم او اولو لپدی باندے اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبا ابن آدما نبا قیسا خبر ابن آدم د دو زامنو د آدم علیه الصلاۃ والسلام بالحق په حق باندې اذ قربا هر کله چې دواړو قربانی وکړه قربانن په قربانی کولو سره یا اذ قربا قربانن هر کله چې د دواړو زامنو د آدم علیه السلام قربانی وکړه فتقبل نو پس قبول کړي شو من احدهما یو د دواړو نه ولم يتقبل او قبول النشوه من الاخر دبلنا قال دؤل لاقتلنك خما خزب قتل كم تعالرا قال دؤل انما خبر داد بلنا دا يتقبل الله قبلوي الله تبارك وتعالى من المتقين د پرهیزگارانونا لئن بسطت الي كچرت راوغت کی ماتا يدك لاس خپل لتقتلني ددي د پارا چتما قتل کی ما انا بباستن زنیما چې در اوګد کما یا زنیما در اوګدون کې یدی الیکا خپل لاس دستا طرف تا لاقتلک چې د دې د پاره چې زتا قتل کم انی اخاف الله بشک از یریګم د الله تبارک وتعالى رب العالمین چې رب دو ټولو مخلوقاتو دی انی اریدو بشک از غوالم ان تبو باثمی چې تو یو سه زما ګنا و اثمك او خپل گنا فتكون من اصحاب النار پس چشیتو د دوزخیانو نا و ذلك جزاء الظالمين او دا بدله دا د ظالمانو فطوعت له نفسه بیا تیار کو هغه د هغه نفس خپل نفس تیار کو قتل اخیه په وجلو د خپل رور فقتله نو پس وی وجلو هغه فاصبح من الخاسرين نو شو هغا د توانیانونا فبعث الله غرابا پس راولی گلو الله تبارک و تعالی یو کارغو
يبحثو في الارض چه کند جوڑولا پز مکا کی لیور یهود پارد ده چه اخیدتا کیف یواری چه سرنگی پٹکی ده سو ات اخیه لاش ده رورخپل تابوت ده رورخپل قال دویل یا ویلتا های افسوس ده مالرا اعجزتو ان اکونا ایز عجزشم چه شما چه شمزو مثل هاد الغراب پا مثل ده ده کارغو فا اواریا چه زپت کما سو ات اخی لاش درورخ پل تابوت درورخ پل فا اسبح من النادمین پس شده ده خپیمان شونا من اجل ذالک پا ده وجه بانده کتبنا منگ اولی کل علا بنی اسرائیلا پا بنی اسرائیلو بانده انهو من قتل نفسا چه بشکا سوک قتل کی یو نفس بغیر نفس بغیر د عوض د بل نفسنا او فساد یا بیل فساد کولونا فی الارض پس مکا کی فکا انما قتل الناس جمیعا پس گویا کی د او جلل طول خلق ومن احیاها او چاچی یو نفس بچ کو فکا انما پس گویا کی احیا الناس جمیعا جندکلل دو طول خلق ولقد او خامخا پا تحقیق سرا جاءتهم راغلیو دویتا رسولونا زمون پیغمبران بالبینات پخکارا نخو سرا ثم ان کثیرا منهم بیا بیشک دیر دوینا بعد ذالک پس لدینا فی الارض پز مکا کی لمسرفون لحدنا تجاوز کون کیو اسراف کون کیو انما خبر دادا بلندا جزاء الذين بدلا د هغی کسانو یحاربون الله ورسوله چې دوی جنگ کوي د الله او د الله رسول سره ويسعون او دوی کوشش کوي فی الارض پزمکه کې فسادا د فساد خورولو ان یقتلوا دا چې قتل کړي شي دوی او یصلبوا یا پانسی کړي شي دوی او تقطع ایدیهم یا کټ شي د دوی لاسونه وارجلهم او خپید دوی من خلاف د مخالف طرفنا او ينفوا یا اباسلی شی دوی من الارض د زمکنا یعنی د ملکنا ذالک لهم دا کار د دوی د پارا خزی ذلت رسوائی دا فی الدنیا پا دنیا کی ولهم اوشتدی د دوی د پارا فی الاخرت پا اخرت کی عذاب عظیم عذاب لوی الا الذین تابو مگر هغا کسان چه توبه او باسلا من قبل مخکد دینا ان تقدرو علیهم چه تاسو قابو بیا مومی پا دوی بانده فعلمو پس پوها شی ان الله غفور الرحیم چه بیشکا الله تبارک و تعالی بخون کی او مهربان ده بخون کی او رحم کون کی ده یا ایوها الذین آمنو اے مؤمنانو اتقوا الله ويرجى الله تبارك وتعالى وابتغوا او الاتوي اليه دد طرفتا الوسيله وسيله وجاهدوا في سبيله او جهاد كوي دد پلاركي لعلكم تفلحون دپار ددي چتا سو کامیاب شي ان الذين كفروا بشك هغ كسان چ کافران دي لو ان لهم کچری وی کچری بشک د دوی د پاره وی ما هغسو فی الارض پس مکه کی جميعا طول ومثله معه او په مثل د نور هم معه د دوی سره ومثله او دمر نور هم معه د دوی سره وی لیفتدو به چې دوی فدیه ورکی په دې سره من عذاب يوم القيامة دا عذابنا پورز دا قيامت ما تقبل منهم نقبول بنكريشي دا دوينا ولهم اوشتده دا دوي دا پارا عذاب أليم عذاب درناك يريدون غارب دوي أن يخرجوا من النار چه دوي اوزي دا اورنا وما هم بخارجين منها او نبوي دوي وتنكي دا دينا ولهم عذاب مقيم او د دوی د پاره به وی عذاب همیشه قائم پاتې کیدونکې والسارق او غل سړی والسارقه او غل خزا
فقطعوا کٹکی تاسو ایدیهما لاسونا د دې دواړو جزاء بما کسبا بطور سزا بما کسبا پو هغه جرم په بدل کې چې دوی کړی دی نکالم من الله عبرت د الله تبارک و تعالی د جانبنا والله عزیز حکیم او الله تبارک و تعالی غالب دی او خاوند حکمت دی فمن تاب پس هغه څوک چې توبه وباسي من بعد ظلمه پس د ظلم خپلنا و اصلح او خ عمل کی اصلاح او کی فان الله پس بشک الله تبارک و تعالی یتوب علیه توبه قبل وی ددو ان الله غفور الرحیم بشک الله تبارک و تعالی بخون کی او رحم کون کی دی الم تعلم آیات نه پوهیږي ان الله له ملک السماوات والارض چه بشک د الله د پاره بادشاہی د اسمانونو او د زمکه دا يعذب من يشاء عذاب ور کی هغه چاته چې خوخی شي و يغفر لمن يشاء او بخنه کی هغه چاته چې خوخی شي والله على كل شيء قدير او الله تبارک وتعالى په هر سیز باندې قادر دی یا ايها الرسول اي پیغمبر صلى الله عليك وسلم لا يحزنك الذين غمجن دی نکڑی تا حق خلق یسارعونا چی دوی منڈی وخی تیز کوشش کئی فل کفر پا کفر کی من اللذینا دا حق خلقونا قالو آمننا چی دوی وائی من ایمان را ولی دے بی افواہهم پا خپل خلو ولم تؤمن قلوبهم او ایمان ندے قبول کرے زلون دا دوی ومن اللذینا حادو او دا حق خلقونا چی یہودیان دی سماعونا للکذب دوی ډیر اوریدون کی دی دروغ لرا سماعونا اوریدون کی ډیر اوریدون کی دی دوی لقوم آخرین د نورو قوم د خلکو د نورو خلکو لم یأتوک چې ندی راغلی دوی تا تا یحرفون الکلمه تحریف کوي دی په کلام کې بدلوی دوی کلام من بعد مواضعه پس د مواضعو د دوینا یقولون دوی وای ان اوتیتم هذا کچری درکړې شو تاسو ته دا حکم فخذوه نو هغه منئ و ان لم تؤتوه او که در نکړې شو تاسو ته دا فاحذروا نو ځان اوساتئ و من یرد الله او هغه څوک یرد الله چې اغواړي الله تبارک و تعالی فتنته په فتنه کې غورځول د هغه فلن تملک له نو هرگز با مالک نشی تو لهو دد دا پارا هرگز با نشی بچ کولی تو دلرا من الله دا اللہنا شیئن حس هم اولائکا دغا خلق الذین هغا کسان دی لم یرد اللہ چه نغواری اللہ تبارک و تعالی ان یطهر قلوبهم چه پاک کری زلون دا دوی لهم فی الدنیا خزیون شتدی دا دوی دا پارا پا دنیا کی رسوائی ولهم او شتدی دا دوی دا پارا فی الاخرت پا اخرت کی عذاب عظیم عذاب لوی سماعون للکذب دوی دیر اوریدون کی دی دروغ لرا اکالون للسحت دیر خلون کی دی دا حرامو فان جاؤوکا پس کچری دوی راشی تا تا فحکم بینهم نو فیصله اوکا د دوی په مینس کې او اعرض عنهم یا مخواړوا د دوینا و ان تعرض عنهم او کچری ته مخواړوي د دوینا فلن یضروک نو هیڅ کله به دوی ضرر اونه رسی تا تا شیئا د سسیز و ان حکمت او کچری ته فیصله کوي فحکم بینهم بالقسط نو فیصله اوکړه د دوی په مینس کې په انصاف سره ان الله بشکا الله تبارک وتعالى يحب المقسطين محبت کوي د انصاف کوونکو سره وکيف يحكمونك او سرنګ به دوی فیصله کوي پتا باندې یعنی سرنګ به دوی منصف جوړ کی دستانه وعندهم التورات او د دوی سره تورات فيها حكم الله چې په هغه کې حکم د الله موجود دی ثم يتولون بیا دوی مخ اړوي من بعد ذالک پس لدینا وما اولئک بالمؤمنین او ندی دا خلق مؤمنان انا انزلنا التورات بشک مونږه نازل کړو تورات فيها هدن پدې کې هدایت
وَنُورٌ أَوْ رَنَاوَا يَحْكُمُوا بِهَا النَّبِيُّونَ فَيْسَلَبَكُوا لَبَدِسَرَا پِغَمْبَرَانُ الَّذِينَ هَغَا پِغَمْبَرَانْ هَغَا بَنْدِگَانْ أَسْلَمُوا چِ دوی فرما بردارو لِلَّذِينَ دَ هَغُو خَلْقُ دَ پَارَا هَادُو چِ يَهُودِيَانُ وَالرَّبَّانِيُّونَ أَوْ دَ دوی بُزَرْگَانُ يعني الله والا خلقو وَالْأَحْبَارُ أَوْ عَالِمَانُهُمْ بِمَا پَدِي وَجَا استحفظوا من كتاب الله چی دوی محافظین مقرر شویو دا اللہ دا کتاب وکانو علیه شهداء او دوی پا حقیبان دے گواہان فلا تخشو الناس پس میرگی تاسو دا خلکونا وخشونی او ایرگی زمانا ولا تشترو بی آیاتی او ماخلی تاسو زما پو ایتونو باندے ثمنا قلیلا عوض لگ قیمت لگ ومن لم يحكم او سوق چه فیصله اونکړي بما انزل الله په هغه څه چې نازل کړي دي الله تبارک وتعالى فاولئک هم الكافرون پس دغه خلق هم دوی کافران دي وکتبنا عليهم او لیکلو مونږ په دوی یعنی فرض کړو مونږ په دوی باندې فیها پدې کې یعنی پدې تورات کې ان النفس بالنفس چې نفس په بدله د نفس کې والعين بالعين او استرغا په بدل د استرغا کې والانف بالانف او پوزا په بدل د پوزه کې والاذن بالاذن او غق په بدل د غق کې والسن بالسن او غاخ په بدل د غاخ کې والجروح قصاص او زخمونه په برابر زخم دي والجروح قصاص او زخمونه په قصاص دي فمن تصدق به پس څوک چې معافی وکړي په دغې زخم سره فهو کفاره له نو هغه به کفاره وي د هغو ومن لم يحكم او څوک چې فیصله ونه کړي بما په هغه څه انزل الله چې نازل کړي دي الله تبارک وتعالی فاولئک هم الظالمون پس دغه خلق هم دوی ظالمان دي وقفینا او پرله پسې ولېږل مونږه على آثارهم په پل د دوی باندې په نقش د دوی باندې بی عیسا بن مریم عیسا علیہ الصلات والسلام چې زوی د مریم بیبی دی مصدقا تصدیق کوونکی دی لما بین یدیه د هغه څه چې د دین اړوند دی من التورات د تورات نه و آتیناه الانجیل او ورکړو مونږ د ته انجیل فيه هدن چې پدې کې هدایت او نور او رڼا وا او مصدق لما او تصدیق کوونکې او د هغه سو بین یدیه چې روان دي لدینو من التورات د تورات نه او هدن او هدایت ته او موعظه او نصیحت ته للمتقین د پاره د پرهیزګارانو وليحكم اهل الانجیل او پکار د چې فیصله وکي اهل انجیل بما انزل الله فيه په هغه څه چې نازل کړي دي الله تبارک وتعالى په دې کې ومن لم يحكم او څوک چې فیصله ونه کړي بما انزل الله په هغه څه چې نازل کړي دي الله تبارک وتعالى فاولئک هم الفاسقون پس دغه خلق هم دوی فاسقان دي وانزلنا الیک الكتاب او نازل کړي دي مونږ تا ته کتاب بالحق په حق باندې مصدقا لما بین یدیه تصدیق کوونکې دی د هغه څه چې د دین اړوند دی من الکتاب د کتاب نه ومهیمنا او محافظ دی علیه په هغه باندې فحکم پس ته حکم وکړه بینهم د دوی په منځ کې بما انزل الله په هغه څه چې نازل کړي دي الله تبارک وتعالى یا فحکم بینهم ته فیصله وکړه د دوی په منځ کې بما انزل الله په هغه څه چې نازل کړي دي الله تبارک وتعالى ولا تتبع اهواءهم او تتابعداري مکوا د خواهشاتو د دوی عما جاءك د هغه څه نه چې راغلي دي تا ته من الحق د حق نه لكل د پار د هر یوې ډلې جعلنا مقرر کړی دی مونږه منکم د تاسو نه شرعتا یو شریعت و منهاجا او یو لار یو طریقه ولو شاء الله او کچر غختلی وی الله تبارک و تعالی لجعلکم نخامخا گرزولی بوی تاسو امتا واحدتا یو امت ولیکن لیبلوکم لیکن چی ازمیخ او کیستاسو فی ما آتاکم پا حغسکی چی درکڑی دی تاسو تا فستبقوا الخیرات پس لواندی والی کوی دی یو بلنا پنیکو کی الاللہ مرجعکم
إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ دَ اللَّهِ تَبَارَكُ وَتَعَلَىٰ تَرَفْتَ وَاپَسْكِ دِلْ دِي ستاسو جَمِيعًا دَ ٹولو فَيُنَبِّئُكُمْ پَسْ خَبَرْ بَدَرْ كِي تَاسُ تَا بِمَا پَحَغَ سَبَانْدِي كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ چِ وَي تَاسُو پَحَغِي كِي اختلاف كَوُنْ كِي وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ او دا چِ فَيْسَلَوْا كَلَدَ دِي پَمِيَنْسْ كِي بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ پَحَغَ سَوْا چِ نَازِلْ كِرِدِ اللَّهِ تَبَارَكْ وَتَعَالَى وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ او تَوْ تَابِدَارِي مَكَوَا دَ خواهشاتو دَ دوی وَحْذَرْهُمْ او پَحِفَاظَتْ كِي اُسَيْغَ دَ دوینا مُحْتَاط اُسَلَ دوینا اَنْ يَفْتِنُوكَ چِ دِیتَا پَ فِتْنَا كِي وَانَ چَي عَمْ بَعْدِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ عَمْ بَعْدِ مَا دَ بَعْضِ هَغَ أَحْكَامَاتُ أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ چِ نَازِلْ كِرِ دِي اللَّهُ تَبَارَكْ وَتَعَالَى تَاتَا فَإِنْ تَوَلَّوْا پَسْ كَچَرِ دُوِي مَخْوَالَوِي فَعْلَمْ نُ پَسْ پُوْحَشَا أَنَّمَا خَبَرَ دَادَ بَلَنَدَا يُرِيدُ اللَّهُ غَوَالِي اللَّهُ تَبَارَكْ وَتَعَالَى أَنْ يُصِيبَهُمْ چِ سَزَاوَرْ كِي دُوِيْتَا بِبَعْدِ ذُنُوبِهِمْ پَسَبَبْ دُ بَعْضِ گُنَاهُنُو دَ دُوِي وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ او بِشَكَ دِيرْ دَ خَلْقُنَا لَفَاسِقُونَ خَامَخَا نَفَرْمَانَ دِي أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ آیا فیصلہ دَ جَاهِلِيَّتْ يَبْغُونَ دُوِي لَتَوِي دُوِي غَوَارِي وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ او سوک خیستہ دے دَ اللَّهِ تَبَارَكْ وَتَعَالَانَا حکمن پا فیصلہ کولو کی لقومی یوقنون دا حق قوم دا پارا چی دوی یقین لری یا ایوہ الذین آمنو اے مؤمنانو لا تتخذو الیہودا والنصارا منی سیتاسو یہود او نصارا اولیاء دوستان بعدهم بعض دا دوینا اولیاء او بعدن دوستان دی دا بعض نورو ومن یتولہم منکم او سوک چه دوستان نیسی د تاسونا دوی لرا فإنهو منهم پس بیشکا هغهم د دوینا دے ان اللہ بیشکا اللہ تبارک و تعالی لا یهد القوم الظالمین ہدایت نکی قوم ظالمانو تا فطر اللذین پس تبا گوری هغ خلق فی قلوبهم مردن چه دوی پزلونو کی بیماری دا یسارعون فیهم دوی مند وخی کوشش کئی پا تیزے سرا یعنی منڈی وخی فیہم دا دوی طرف تا پا دوی کے یعنی دا دوی طرف تا یقولونا دوی وائی نخشا یریگو منگا ان تصیبنا دائرتن چے اوبرسیگی منگا تا سمصیبتو فعس اللہ پس نزدے دا اللہ تبارک و تعالی ان یأتی بالفتح چے راب ولی فتحا او امر من عنده یا بل سکار بل س حکم د خپل جانبنا فیصبحوا پس شبدوی علامه اسروا په هغه سو چې دوی پټ ساتي فی انفسهم په خپل زلونو کې نادمین شرمنده و یقول الذین امنوا او وای هغه کسان چې ایمان قبول کړی دی هؤلاء الذین آیا دا هغه خلق دی اقسموا بالله چې دوی به قسمونه خوړل په الله تبارک و تعالی سره جهد ایمانهم سخ قسمونه په تاکید سره قسمونه د دوی انهم لمعکم چې بشک دوی د تاسو سره دی انهم بشک دوی لمعکم خامخا د تاسو سره دی حبطت اعمالهم برباد شل عملونه د دوی فاصبحوا خاسرین پس شدی تاوانیان یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو من یرتد منکم سوک چی ووڑی د تاسو نه عن دینه د خپل دین نه فسوف یأتی الله پس زرد چراب ولی الله تبارک و تعالی بقوم یوبل قوم یحبهم چی دوی با خوخوی چی یحبهم چی خوخوی با هغا دوی و یحبونه او دوی با خوخوی هغا اذلتن علی المؤمنین نرم بوی دا پار دا مؤمنانو نرم بوی پا مؤمنانو باندے عزتن سخت بوی علی الكافرین پا کافرانو باندے یجاہدون دوی با جہاد کوی فی سبیل اللہ پا لارد اللہ تبارک و تعالی کے ولا یخافون او دوی با نویریگی لومت لائمن دا ملامت یا دا ملامت کونکینا ذالک فضل اللہ دا فضل دا اللہ تبارک و تعالی دے یؤتیه من یشاء ورکوی دے لرا حغا چاہتا چی خوخیشی واللہ واسع علیم او اللہ تبارک و تعالی خاون دا فراخی او علم والا دے انما ولیکم اللہ بے شکا خبر دادا بلندہ
ولی دستاسو دوست دستاسو الله دے و رسوله او دهغه رسول دے والذین آمنو او هغه کسان چې ایمان قبول کړي دے الذین یقیمون الصلاة هغه کسان چې دوی قائموی منزلرا و یؤتون الزکات او ورکوی زکات و هم راکعون او دوی سرونه ټیټون کی دي دوی رکوع کوون کی دي و من یتول الله و رسوله او څوک چې دوستی کوي د الله سره او د هغه رسول سره والذین آمنو او د هغه کسانو سره چې ایمان قبول کړي دي فان حزب الله پس بشک ډله د الله هم الغالبون هم دوی غالب دي یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو لا تتخذوا تاسو منی سی الذین حق کسان اتخذوا دینکم چی دینی ولدی ستاسو دین حزوان ولعبان توکی اولوبی من الذین دا حق خلقونا اوت الكتاب من قبلکم چی ورکلیشیو دیتا کتاب مخکس تاسونا والکفار او منی سی کافران هم اولیاء دوستان واتقوا الله او ایرگی دا اللہ تبارک و تعالینا ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان و اذا نادیتم او هر کلا چی تاسو را بلی الی الصلاة دا منس طرف تا اتخذوها نؤنی ویدی حغیل را حزوان و لعبان توکی او لوبی ذالک بی انهم دا زکا چی بیشک دوی قوم لا یعقلون دا سی قوم دی چی دوی نپوهیگی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یا اہل الكتاب اے اہل کتابو هل تنقمون منا آیا تاسو انتقام اخلی زمونگنا الا ان آمننا مگر دا چی من ایمان راولے دے باللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندے وما انزل الینا او پا حغسو چی نازل کلی شوی دی منگتا وما انزل من قبلو او پا حغسو چی نازل شوی دی مخکل دینا وان اكثركم او بشك اكثر پتاسو کی فاسقون نافرمان دی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم هل انبئكم آیا ز خبر درکم تاسو تا آیا ز اخم تاسو تا بشر من ذالکا دیر بد سیز لدینا مثوبتا دبدی پلحاظ سرا عند اللہ دا اللہ پنیز باندے من حغسوک لعنه الله چه لعنت کړه دی الله تبارک وتعالى په د باندې او غضب عليه او غضب یې کړه دی په د باندې وجعل منهم او جوړ کړي دی د دوینه القرده شادوغان والخنازير او خنزيران وعبد الطاغوت او چې بندگی وکړه او چا چې بندگی وکړه د شیطان اولائک دغه خلق شر مکانا دیر بد دی لجهت دا مکان نا یا دیرا پا بد درجه کی دی و ادولو او دیر گمراه دی عن سواء السبیل دلار برابرنا و اذا جاؤوکم او هر کلا چی دوی راشی تاسو تا قالو آمننا نوائی دوی چی من ایمان راوله دی و قد دخلو بالکفر حالانکه دی دا پا تحقیق سرا داخل شی دی پا حالت دا کفر سرا وهم قد خرجوا به او هم اوزی او هم په تحقیق سره اوزی دوی په کفر سره والله اعلم او الله تبارک وتعالى خپو هدي بما كانوا یکتمون په هغه سوچ دوی پټوی بما كانوا یکتمون په هغه سوچ دوی با پټول وترى كثيرا منهم او تب اوینه ډیر د دوینا یصارعون فی الاثم چی دوی با منڈ بوہی پا تیزی با کئی فی الاثم پا گناہ کی والعدوان او پا زیادہ کی پا ظلم کی و اکلہم السحت او پا حرام و خوڑلو کی لبئس ما کانو یعملون خام خادیر بد دی حغسو چی دوی کوی لولا ینہاہم الربانیون ولنمن کوی دوی لرا ربانیون درویشان دوی اللہ والا والاحبار او عالمان عن قولهم الاثم د قول د دوینا الاثم د گنا و اكلهم السحت او د خوراک د دوی د حرام لبئس ما كانوا يصنعون خام خادر بد د هغه سوچ دوی کوي وقالت اليهود او وای يهوديان يد الله مغلوله لا الله تبارك وتعالى تړلې شوی دی
غلت ايديهم او دي تړلي شي لاسونه د دوی ولعنوا او لعنتو شو په دوی باندې بما قالوا په سبب د هغه څه چې دوی ویل یا غلت ايديهم تړلي شوي دي لاسونه د دوی ولعنوا او لعنت کړي شوي دي په دوی باندې بما قالوا په سبب د وینا د دوی په سبب د هغه څه چې دوی به ویل بل يداه مبسوطتان بلکې دواړه لاسونه د دو دواړه دست قدرت د الله تبارک وتعالى مبسوطتان فراخ دي یا مبسوطتان پرانستی دي ينفقو كيف يشاء هغه خرج کوي سرنګي چې اوغواړي وليزيدن او خامخا زیاتوي كثيرا منهم ډیر لدوینا ما انزل الیک هغه څه چې نازل شوي دي تا ته من ربک د ستا د رب د جانبنا طغیانن په نافرمانی کې په سرکشی کې و کفرن او په کفر کې و القینا او واچول مونږه بینهم د دوی په مینس کې العداوته دشمنی والبغضاء او بغض کینا الی یوم القیامت تر د ورځې تر قیامت پورې کلما اوقدوا نارا هر کله چې دوی بلکی اور للحرب د پاره د جنگ اطفأها الله نو مړب کی اغه لرا الله تبارک وتعالى ويسعون او دوی کوشش کوي فی الارض پزمکه کی فسادا د فساد والله او الله تبارک وتعالى لا يحب المفسدين محبت نه کوي د فساد نه خوخی فساد کوون کی محبت نه کوي د فساد کوون کو سرا ولو ان او کاش کچره بشکا اهل الكتاب کچرتا اهل کتاب امنو ایمان قبول کړي وي وتقوا او پرهیزګاری کړي وي لکفرنا عنهم سیئاتهم خامخا لری کړي به مونږ د دوی نه ګناهونه د دوی ولا ادخلناهم او خامخا داخل کړي به مونږ دوی جنات النعیم په باغونو د نعمتونو کې په جنت د نعمت کې ولو انهم او کچری بشک دوی اقاموا التوراۃ قائم یې ساتلې وی تورات والانجیل او انجیل وما انزل الیهم من ربهم او هغه څه چې نازل کړي شوی دوی ته د جانبه د رب خپلنا لاکلوا من فوقهم نو خامخا خوړل به دوی من فوقهم د خپل پاسه طرفنا ومن تحت ارجلهم او د لاندې د خپو د طرفنا منهم زن د دوینا بعض د دوینا امتون یو ډله ده مقتصدتون درمیانا میانا رو و کثیر منهم او ډیر د دوینا سا اما یعملون بد دی هغه څه چې دوی کوي یا ایها الرسول ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلغ ورسوا ما انزل الیک سچ نازل کړي شوی دی تا ته من ربک د خپل رب د جانبنا و ان لم تفعل او کتا اونک دا کار فما بلغت رسالته نو پستا به نوی رسولې پیغام د هغه والله یعصمک او الله بساتی تا من الناس د خلقونا والله یعصمک الله به بچکوی تا من الناس د خلقونا ان الله بشک الله تبارک وتعالى لا يهدي القوم الكافرين هدایت نکي قوم کافرانو تا قل او فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یا اہل الکتاب اے اہل کتابو لستم علی شیئ نئے تاسو د دین پس سیز باندے حتی تقیم التوراتا تردے پوری چی تاسو قائم کئی تورات والانجیل او انجیل وما انزل الیکم من ربکم او حغس چی نازل کری شوی دی تاسو تا د خپل رب د جانبنا وليزيدن او خامخا زیاتوی كثيرا منهم ډیر د دوینا ما هغس انزل الیک چې نازل کړي شوی دی تا ته من ربک د ستا د رب د طرفنا طغیانا نافرمانی سرکشی و کفرا او کفر فلا تأسا پس افسوس مکوتو على القوم الكافرین پا قوم کافرانو باندی ان الذين امنوا بشك حق کسان چې ایمان قبول کړي دي والذین او هغه کسان هادو چې يهوديان دي والصابئون او صابئين والنصارى او عيسایان من امن بالله
سوک چی ایمان اولری ایمان روڑی پا اللہ تبارک و تعالی باندے والیوم الاخر او پورز دا اخرت باندے وعمل صالحا او عمل اکنیک فلا خوف علیہم پس نبوی سیرا پا دوی باندے ولا هم یحزنون او نبدوی غم جنوی لقد خامخا پا تحقیق سرا اخذنا اغست دمونگا میثاق بنی اسرائیلا کلک وعده د بنی اسرائیلونا و ارسلنا الیهم او مونگا لگلی و دویتا رسولا پیغمبران کلما جاءهم هر کلا چرابغ دویتا رسول پیغمبر بما پهغا احکاماتو لا تهوا انفسهم چه نبخ و خولو نفسونو د دوی فریقا کذبو نو یوڈل دوی دروغ جنکلا دروغ جن اگنلا وفريقا يقتلون او يودلا دوي اوجلا وحسبوا او دوي دا گمانو کو اللہ تكون فتنة چنبوی س فتنة نبوی س خرابی فعمو بیالاندشو وصمو او کانشو ثم تاب الله عليهم بیا توبہ قبول کر اللہ تبارک وتعالى دا دوی ثم عمو وصمو بیا دیڑاندشو او کانشو کثیر منهم دیر ددوینا والله بصیر بما یعملون او اللہ تبارک و تعالی لدون کے دے پا حق سوچی دویے کوی لقد کفر الذین خامخا پا تحقیق سرا کافر شوی دی حق کسان قالو چی ویل دوی ان اللہ هو المسیح ابن مریم چی بیشکا اللہ تبارک و تعالی دا اللہ خو عیسیٰ ابن مریم دے وقال المسیح حال دا دے چی ویل با مسیح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیلو اعبدوا اللہ عبادت کا ویتا سود اللہ تبارک و تعالی دا سی اللہ ربی و ربکم چی زما ہم رب دے او استاسو ہم رب دے انہو بے شکا شان دا دے من یشرک باللہ سوک چی شرک کی دا اللہ تبارک و تعالی سرا فقد حرم اللہ علیہ الجنت پس بے شک حرام کرے دے اللہ تبارک و تعالی پا دبان دے جنت و مأواہ النار او ٹکان دا اور دے و ما للظالمین من انصار او نشت دے دا ظالمانو دا پارا سوک مددگار لقد کفر الذین قالو خامخا پا تحقیق سرا کفر کرے دے حقی کسانو چی ویل بدوی ان اللہ ثالث ثلاثہ چھ بے شک اللہ تبارک و تعالی درم دے پدریو کے وما من الہ او نشت دے لائق دے عبادت الا الہ واحد مگر معبود یو و ان لم ینتہو او کچر دوی من نشول عما یقولون دے حغسنا چھ دوی وائی لیمسن الذین کفروا نخامخا ابرسیگی حقی کسانو تا چی کافران دی منهم ددوینا عذاب علیم عذاب دردناک افلا یتوبونا پس آیا دوی توبن اباسی الاللہ اللہ تبارک و تعالی تا ویستغفرونه او بخنا نغواری دا حغنا واللہ غفور الرحیم او اللہ تبارک و تعالی بخون کے او رحم کو ان کے دے مل مسیح ابن مریم ندے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زید مریم بی بی الا رسول مگر پیغمبر دے قد خلط پا تحقیق سر تیر شوی دی من قبل ہی مخکد دنا الرسول و پیغمبران و امہو صدیقتن او دد مور تصدیق کو ان کے دا کانا یأکلان الطعام دی دوالو بخوالو تو عام انظر اگورا کیف نبین لهم الآیات سرنگ من بیانو دا دی دا پارا نخی ثم منظر بیا اگورا انا یفکون چه سرنگ دوی الول روان دی چه کم خوا دوی اپوٹا روان دی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اتعبدون من دون اللہ آیاتاسو عبادت کوئے سوا دا اللہنا ما ده هغه سو لا یملکو لکم چه نده مالک ستاسو ده پارا ضرن نده نقصان ولا نفعا او نده نفعی والله هو السمیع العلیم او اللہ تبارک و تعالی هغه اوریدن کی او علم لرن کی ده
قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یا اہل الكتاب اے اہل کتاب لا تغلو فی دینکم تاسو غلو مکوی تاسو ناحق زیاتی مکوی تاسو بیجا مبالغه مکوی فی دینکم پخپل دین کی غیر الحق پنا حق باندی غیر الحق سوا د حقنا ولا تتبعوا اهواء قوم او تاسو پیروی مکوی د خواهشاتو د قوم قدلوا چ گمراه شول دی قدلوا چ په تحقیق سره گمراه شوی دی من قبل ولواند د دینا و اضلوا كثيرا او گمراه کل دی ډیر خلق و ضلوا او گمراه شو عن سواء السبيل د لارې برابرینا لعن الذين كفروا لعنت کړي شوی دی په هغه کسانو کفرو چې کافران دي من بني اسرائيل د بني اسرائيلنا على لسان داوود په جبا د داوود عليه السلام و عيسى ابن مريم او په عيسى ابن مريم په جبا د عيسى عليه السلام چې زوی د مريم بيبي دي ذلك بما عصوا دا په دې وجه چې نافرمانه شول دي وكانوا يعتدون او ودی د حدنا تیریدون کی کانو لا یتناهونا ودوی چه نمنا کیدل عم منکرن دا منکرنا دا خراب کارنا فعلوهو چه دوی بکولو لبئس ما کانو یفعلون دیر بدو هغا چه دوی بکم کار کولو ترا کثیرا منهم تبا گوری دیر دا دوینا یتولون الذین کفرو چی دوی با دوستی ساتی دا حقی کسانو سرا چی کافران دی لبئسا یقیناً دیر بد دی ما حقس قدمت لهم انفسهم چلوان دی اولیگلو دا زان دا پارا انفسهم نفسونو دا دوی ان سخط الله علیهم دا چی ناراض شو اللہ تبارک و تعالی پا دوی باندی وفی العذاب او پا عذاب کی هم خالدون دوی با ہمیشه وی ولو کانو یؤمنون باللہ او کچری دوی ایمان را وړی وی په الله تبارک و تعالی باندې و نبی او په نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم باندې و ما انزل الیه او په هغه څه چې نازل کړی شوی دی دته متخذوهم اولیاء نبونی ولی دوی لرا د کافرانو لرا اولیاء دوستان ولکن کثیرا منهم فاسقون لیکن ډیر د دوی نه فاسقان دی لتجدن خامخا بیا به مومی تو اشد الناس ډیر سخت د خلکونا عداوتن په دشمنی کې للذین آمنو د پاره د هغې کسانو چې مؤمنان دي الیهودا یهودیان به ورلته بیا مومی والذین اشرکو او هغه کسان چې مشرکان دي ولتجدن اقربهم او خامخا ته به بیا مومی د ټولو نه نزدې د دوینا مودتن په محبت کې للذین آمنو د هغه کسانو سره چې ایمان قبول کړی دی الذین هغه کسان قالو انا نصارا چې دی وایي چې بشک مونږه نصارا یو ذالک بان منهم دا په دی وجه چې بشک بعضی د دوینا قسیسینا عالمان دی و رهبانا او درویشان دی و انهم لا یستکبرون او بشک دوی طلب دو لویه نکی دی ځان غټ نه غنی و انهم لا یستکبرون او دوی غرور او تکبر نکوي سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.